د لوړو زده کړو سرپرست وزیر نن په مزار شریف کې د بلخ پوهنتون له استادانو او محصلینو سره لیدلی. نوموړی په دې کتنه کې وایي چې حکومت د نجونو او هلکانو زده کړو او تحصیل ته ژمن دی او درناوی ورته لري، خو نوموړي دا یادونه نه ده کړې چې د نجونو پر مخ به پوهنتونونه څه وخت پرانستل شي. بعد امی تخریب کردن با می خاطر که چرا به زنها اجازه نمیتی، چرا با می پارک ها اجازه نمیتی، چرا د دفترای تن زنا نیست، چرا می قصاص عملی میکنی، چرا تعزیر میتی به مردم، هم با می چیزا دست میزنه که از معتقده تو اکای دو ایمانی ماسته. ما به تعلیم هر مسلمان مرد باشه زن باشه همان تعلیم که شریعت برای مرد و زن پرست کده است به یه اعتقاد داریم. د پوهنتون استادانو د ظرفیت لوړول، د تحصیلي نصاب اصلاح، محصلینو ته د کار زمینی برابرول او د هیواد د پوهنتونونو لابراتوارونه سنبالول هغه موارد دي چې د نوموړي په خبره د لوړو زده کړو وزارت پرې کار کوي. ما کوشش داریم که د اینجا ما ایجاد ماستری ها، ایجاد دکتر ها بشوند با می خاطر که در داخل کشور استادا ارتقای ظرفیت خود را تکمیل بکنند. و بعضی از محصلین ما که از لیسانس فارغ میشه زمینه ارتقای ظرفیت در داخل کشور باید آماده بشه برای امی محصلین. در امی بارم کوشش داریم. په دې ناستې کې د بلخ پوهنتون استادانو د زیربناوو، د معیاري درسي خونو، د معیاري کتابتونونو او لابراتوارونو د نشتوالي په برخه کې د دغه پوهنتون ستونزې شریک کړې او په دې برخه کې د لوړو زده کړو وزارت جدي پاملرنې غوښتنه وکړه. که در قسمت تخصیص بیشتر به تحقیقات علمی ما را حمایت بکنید، طوری که میدانین تحصیلات عالی اکادمی علوم یا مثلا هر نهاد فرهنگی و علمی ما دو بال داره، یکی تدریس هست و دیگه تحقیق هست. حتی امروز در جهان خارج نسبت به تدریس به تحقیق زیاد اهمیت میدن. هر بخشی که هر ارگانی که ما شما باشیم علم نداشته باشیم هیچ کاری کرده نمیتونیم، در هر چیز ما باید خبردار باشیم. به هر د لوړو زده کړو وزارت سرپرست په دې غونډه کې د درسي کچې لوړولو ته په اشاره سره وایي چې له نورو هیوادونو به تجربه لرونکي استادان راوغواړي او په پوهنتونونو کې به یې وګماري.